Bismillahirrahmanirrahim. Chapter 10 Thermodynamics first year. Your dear aham topic thermal equilibrium. چې کله دا نوم مې مستوزن تم څه خبر راشي thermal equilibrium. په کوم ځای کې چې دا ټکی راشي equilibrium balance اسی ګوره ښه اسی جنرالي سو کوئی equilibrium مين یو شیز equilibrium تلاړ balance تلاړ یو شان شو indirectly مطلب دا دی یو شان شو لکه تله د تله تاسو به تله لیدلی نو چې کله یو طرف هغه یو طرف درونی او بل سپک دیته equilibrium وایي د بیلنس نه وایي خو کله چې دواړه طرفونه څه شي سیم شي د ما د خبرې مقصد کوم ځای کې چې دا ټکی راځي equilibrium د equilibrium مطلب څه دی سیم څه مطلب دی کانسټنټ نو څه مطلب thermal equilibrium او ترم خو تاسو پیژنئ heat یا temperature نو thermal equilibrium بس ته وایي هغې ته وکې دی when two bodies have same temperature then the bodies are said to be in thermal equilibrium چې کله دو bodies دي دو system دي دو objects دي داغو temperature یو شان شو نو ته پوه شه that is called thermal equilibrium څه مطلب یاد ساتئ هیټ هغه انرژي ده چې دی فلو کیږي نو چې ته thermal equilibrium ته لاړو نو چې thermal equilibrium ته لاړو د دواړو bodies temperature به څه شي سیم شي نو د دو په مینس کې به هغه هیټ فلو سټاپ شي ولې تاسو وایئ what is heat heat is a form of energy which flow from hot body to یا د هیټ فلو لپاره شرط څه دی change of temperature نو چې ټمپریچر سیم شو نو هیټ فلو بیا نه کیږي یا په سیم ریټ په کیږي مطلب یو باډي چې څومره لاس کوي دومره به څه کوي ګین کوي نو اوورآل به خبره فکس وي when two bodies have same temperature heat flow becomes zero or same rate explanation ته ځو که زه ټو objects یا ټو سیسټم راوالم او په اوله کې په ډیفرنٹ ټمپریچر باندې دي او زه دا راولم ترمل کانټیکټ ته څه مطلب ترمل کانټیکټ دا دو باډیز په یو کانټیکټ باندې یو بل سره ټچ کم چې یو لاس کوي نو بل یې څه کوي دا کانټیکټ په تھرو باندې زه داسې یو کانټیکټ ولګوم چې یو لاس کوي او بل هیټ څه کوي ګین کوي او دواړو ټمپریچر سیم نه خو دواړو ټمپریچر ډیفرنٹ دي نو ګوره وته when two objects at different temperatures are brought into thermal contact with each other نو تاسو ماته وایي انرژي به ترانسفر کیږي د کم باډي نه د هاټر باډي نه چاته سپونټینیسلی پیژنئ په خپله به ځي ضرورت ورته نشته ولې یو به هاټ باډي بل به څه کوړي لکه دا مارکر دی زه هم ځای پرېږدم سر ته پرېږده په خپله به ځي ښکته د هاینلو ته په خپله سپونټینیسلی په یو ځای کې به ګورئ مونږ نو مطلب دا شو هیټ په خپله د چا نه چاته فلو کیږي د هاټ نه کور ته دې ته سپونټینیس وایي بل ته وایي مونږ به یې کوو داسې هم په چپټر کې یو ځای راشي چې هیټ په مونږه فلو کوو د یخ نه ګرم ته خو په خپله نه ځي او به مونږه کوو نو کوم ټکی یوز شو سپونټینیسلی ها څوک به هیټ لاس کوي هاټ باډي څوک به ګین کوي ټل د هغې وخته پورې both bodies become at same temperature ایا دې وایي their temperature difference become zero یو بل خبره هم یاد وساتئ د هیټ فلو کېدو موږ هیټ ریپرزنټ کوو په کیو دا ډایرکټلی پروپورشنل دی چینج ان ټمپریچر ته څومره چې د دوه باډیز په مینس کې ټمپریچر ډیفرنس سیواو دومره به هیټ فلو سیوای څومره چې ټمپریچر ډیفرنس کمیږي هیټ فلو کېدل به کمیږي کله چې چینج ان ټمپریچر ختم شو نو هیټ به هم فلو کېدل ختم شي ګوره وته we have two bodies red and blue the one is at 100 degree centigrade the second one at 0 degree centigrade ما دا راوستو په thermal contact کې contact ترالو اوس ګوره وته څومره ټمپریچر ډیفرنس دی وایي راته 100 ډیر زیات هیټ په فلو کیږي څوک به لاس کوي د چا چې ټمپریچر سیوا دی 100 څوک به ګین کوي کولډ باډي او خو په هاي ریټ سره ها رو به د دې هاټ ټمپریچر څه کیږي کمیږي د ټمپریچر به رو سیوا کیږي ولې د هیټ لاس کوي د هیټ اجنه بل مطلب دا را شو چې څوک هیټ لاس کوي داغه به ټمپریچر کمیږي رو به یخیږي څوک چې هیټ ګین کوي अब गर्मीږي رو به ټمپریچر سیوا کیږي لکه سات پس دی را کوشو 70 ته هغه ساته وخته ته ولې د دومره کم شو پس دومره سیوا شو ټمپریچر ډیفرنس ته راغی 40 ته 40 ډیفرنس دی کنه دی
یو په 70 دی بل په 70 دی نو چینج ان ټمپریچر څومره شو 40 نه دی چې یو په 70 دا بل په 30 دا 40 ډیفرنس نه دی دلته به زیات هیټ فلو کېدو که اوس به فلو کېږي ویم وختي چې یو 100 او بل په 0 اوس په 70 دی او په 30 دی نو وختي به ډېر هیټ فلو کېدو که اوس به ډېر هیټ ولې وختي چې ټمپریچر ډیفرنس او سیوا نو هیټ فلو کېدل به هم سیوا وي چې ورو ورو ټمپریچر ډیفرنس کمیږي هیټ فلو کېدل به هم کمیږي ختمېدل مې نه دی ویلي ښه جي لږ ساعت پس دې څه ته راکوشو او دې څه ته وختو 50 ته د دوه ټمپریچر څه شو ټمپریچر ډیفرنس شو 0 هیټ فلو کېدل سٹاپ یا په سیم ریټ په ان او آوټ کیږي مطلب کانسټنټ دی ته به دې نشو ویل چې دا هارت ته او دا څه دی کولډ دی هارت باډي هیټ لاس د ټمپریچر کمیږي کول باډي د به هیټ ګین کوي د ټمپریچر سیوا کیږي او چې کله ته ماته وې چې سر دا خو ورسېدو thermal equilibrium ته نو چې thermal equilibrium ته ورسېدو change of temperature به څه شي 0 بشي clear